تصوف د چلورو ټکو د سیو تور دی چې د دی معنا د د تیسخه تصرف واستصرف ستوایي دا وبات کې مجلس کو او د سوادسخه سرات مستقیم کملار پر دا باندې تاسو خبریاست او وو وو مطلب وفا د الله لپاره کی وفا او فی فنا فی النفس نفس فنا کا په تصوف او صوفیه زم باندې په با مجلس کوو داغه نن ویډیو چا د معصوم بابا په والا باندې د ماشن بابا په فشن بازار کې نږدې د کلمړان ته دالت یو مزار دی د پاکستان سره جوړیو دوه مخکي دالت مزار داخل ګو پیران او مریدان د مزار جوړ کړی دی خلک بدلته او راتلو دواګان به کولې خو په 2000 2000 نه کې 2009 کې یو صداسی ټکدارانو لو صداسی ظالمان او تاجرانو لو چاغه د غومبته د مزار ته نقصان ورورسوي نن به دا غي نو مهم ز درشېمه د ازماده تسووف د غا ویډیوګانې دی د درسره وګوري بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زهم نکبلای کزید از ما یوټیوب چینل دلتزا مختلف موضوعات باندې مجلسونه کوم او دازما پلی لیست دی د صوفیزم په والا باندې د مزارات په والا باندې د تصوف په والا باندې پیران او مریدان او خانگاوی ز مختلف مزارات مختلف پیران او د صوفی پښتون چې کوم سوفیا زمکي غټ علمان ته رسېو دي پیران ته رسېو دي پر د امن مجلس نو کوم نن زه پر ماشوم بابا باندې وم مجلس کوم ماشوم بابا څوک دی څنګه مزار دی چې نقصان ورسوي د ابتاست درښمه د طبیعتس په ویډیو کوم ګوري چې دا زور غلې ول مالته میدا ویډیو جوړ کله مخکې موږ مختلف ویډیو غاني پر جوړ کړي دي خو نن به مجلس کو اول بیرا وا خو د صوفیزم یا د تصوف سنه تصوف چې دی اغه د درو د چلو رټکس جوړسوي یو تورې دی چې د ته مطلب تصرف دی تصرف مطلب د دې چې د الله پلار کې د مولا پلار کې نه د ځان څخه تیر سي او د روح محمد صلی الله علیه و آله وسلم خاتم النبین روح سره تصرف وک سره ملاوس سر د دځا نثیر سره هغه مقدس روح ته ځان ورسوه او سواچ دی سوا مطلب دی سورت مستقيم والحمد لله کې مزدان نه وای چې یا الله صراط مستقيم رشکارا ک سيلار رشکارا کنا سہیلا راغد چې د الله پاک په پا حکم او باندې دې د حضور پاک صلی الله وسلم په رشتي دین باندې عمل کړي په شریعت باندې عمل کړي په طریقت باندې عمل کړي بازار په شریعت او طریقت چې دی هغه باتنده نو سہیلا راغد چې د الله رسول مشتر شول ده او د الله پاک لره د رسیدلو یو لار ده نه م هغه دغه چی وای زمشتي رحمان بابا شاعر ډیر غټ د تصوفه والا باندې ډیر شائسته شائری کړي د ورځ بے باب پردامه میزلس کو چې وای په چپ یو قدم در ارش پر رسی چې په یو قدم در ارش پر رسی مالیدلې دی رفتار د درویشانو نو در رفتار د درویشانو څنګه دی دڅ چې د اوای جاز او رافیل او جی اف ټندر یا ابسولا تیاری ندی د درویشانو پرواز به خې زیات تیز دی درار قوت زیات دی د الله پاک سره برای راست د سوفیانو راپتا ده و سوفیزم نو بیا د ووسه ووسه مطلب وفاجوړي شي د الله پلار کې وفاو کې د خلګ سره وفاو کې د خپل دین سره وفاو کې د خپل ځان سره وفاو کې د خپل ځان سره وفات څنګه کیږي چې الله پاک راضی کې کني دا خو بیا غداری ده الله پاک تبي دا کړي ته د ځان سره وفان کې د خپلوان سره وفان کې شسو سلوک نکې د مور پلار سره وفاء او سلوک نکې نو دا خو بیا نوسو صوفیه زم نسلو او اخرچ دی اغه فائدہ تسوف فی, فی پخری کراج فی فنا فی النفس خپل نفس ها تباو برباد ک ختم ک د بشو اعلان ک زه خو هم د نفس نه دی دا د شیطان سلا هم ډیر طاقتور پاورفول او شریر دی دا نفس چې په انسان باندې یو غلبه وکي بیا باغه ډیر د غټ قوت ولای چې ځان جن خلاص کی دا نفس هر ځګیتا ذلیل کوي ډوډی دولت پیسې شورا لالچ رشواد انا ضد یو دبل حق خوړنګ ته چشت دګر دټول چدیغه دغه نفس تا درشي شی. شیطان خو به کله کله در لای سيستا پوینه کی دور یو لار بدر وشی دغه سره خو به مقابله وکي دغه نفس به کیچ د نفس چاغ دی دال ته یو لونه ریوله ولراسه ډوډی لره ابل نو لراتلې موږ یو ځګی ناشته لو دعوت لو په غرمه ډوډی مخوڑل د سیلې تللې ول آ ته د خپل بوداو د خرصره یو بزګر روانونو د قربو ناریک ول راس ډوډی لره ډوډی تیار ده دلیا نه نو دو ناریک ولتون څه نو کم ترینه چنابسکا راس نو ډوډی تیاره د وېخره نو ست ترینه چې نفس کې ترینه ز خپل ترینه مطلب اه... نه نا... ترنان وای نفس کې نو نفس ډیر غلط شی دی په با انسان باندې ډیر ګناوي کوي غلط لار ورشي عجزۍ او خاکساری هغه ډیر شته د تبلیغان نوې ور خدا نفس در پښو لاندې ک نو ست را به لاندې ک هر ها؟ ځای چې دی هغه نفس وتاته مخته ولاړ دی تاته تا قوم قبيله ستا سټېټس دا شخصیت درشي تا چاغي یا تنو درچا کمي دا سي واغه او دنیا جان خبر ورتکی نوننز پر د سوفيزم په ولا باندې به با ان شاء الله بل وخت مجلس کوو ګوره سوفيزم او تو تصوف نه دا د د زړه پاکيزګي ده او اخلاص دی ګور ته شریعت وته ته ظاهری علوم درشینه چې باید د المزدیده د د چمړې دی وکیدا د قصاص دی د ا سزا ده د قوانين دي نه شریعت دی قانون دي نه یو لار لیکد کورانه حدیث مشتراشه ولید لیکن پغه کې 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 اخلاص نوي نه نیت صفا نوي نو هغه هغه قانون به ته څنګه لاگو کوي یا څنګه باغ کار کوي د شریعت مطابق نو د اخلاص چدی دا شنیت چدی دا په باطن کې راځي باطنی علوم کې راځي هغه ته تصوف وایي نه روحانيت ورته وایي نه سپیریزم ورته وایي نو نن زپ ماښام به باندې مجلس کوم دغه یو ویډیو تاس وین دا معشوم باباغه چې زور غلي ولما دا لنک ځل ته شر کوم بیا پر فیسبوک باندې پرتا د تیز تاس بیا ووم غورینه دا لنک باندې خود دلته مجلس کوم معشوم بابا دوستانو یو د پاکستان جوړیدو سره ډیر مخکي په دغه د پشن بازار د کوټ څخه تقریبا ډیر شمله د ښوته سوېلی ښوته نو د لته چرایسه د پښینې علاقې د منټقه چدنه د چمنې یو خواته دی زیارتې بلی خواته دی نو د پښینې علاقې د پښین بازار ته چرایسه د مشرک خواته المرخاتو خواته تقریبا یو 2 کیلومتر یا 1 نیم کیلومتر چې بلار سیکل لمړان راځنه د پښینغه یو خو د رمزي کلی لمړان دی یا د لمړ کوم د ت آبادې د پخوا د عدالت د غور کړه او بټیزی ولاله د لمړ کوم تور کړه ولا اوسن کې آباد دی نه اصل کې د ترینانم ځکه دا د غره پري بټیزی د سرخه پري نه نو خیر د دی دې تابات کوس ډیر آبادې پکې را ل نو دالت دا یو ګمبته د په پاکستان جوړېدو سم ښه پردازاږي باندې په ګومبته په خوانه ول خلک تیرېدو لوراتېدو بازارګل براتلو د پشن بازار ته دی په خوا بازارګي ویلې دالت یو چې دا دی هغه یو کشنې معشوم په دغه کې په کفن کې پروتلو نو خلک چې ټې وخت چې دا مردي د نوروای خسي د پشن و زړې آی درې ته وس خو زړې درم ډکد دا دالت شخص کې په ددوې مور چرالی خلق چې وکټل معجزات یا بولې کرامات کرامات معجزات خدا نبیانو کرامات بول د ماشوم بیا دلته پروت پر دغه ځاګی ډګاره پرونچ پروت بیا خلګرا واختو ورو یو بلتار یانيان اریاني واختو چې د څنګه بیا دپشن زړی ایدری لراوړي او دالت شخصي په دغه ځاګی کې په دابلوره چې رالو بیا غ کښنی پرغه زور زباندی چیرچ پاول لورز دویم ورځ پروت بیا الت پروت یو کرشمہ یو کرامات نو خلګو دا محسوسه کړي چې بيد بزرگ دی دا د خدای پاک یو کرامات دی نو په دا کې به دخل نه چې بس دالت بیا شخص کې بیا خلګرا ولر ارسلو داغه وخت پیران مریدان خلګرا ولر د ګمبته پر جوړ کله بیا دالت د ملایشا یکی دالت د دا؟ شین ملایشا دالت به د انګریزان به هم د ډېر احترام کوی چې ا دې بای ګمبته نو انګریزان چې به دور دور, دور داغه وخت لو یا ایندوان چې به اخواته ده خواته تلونه په خوخلته د بابوغان وسیدلونه بازار دا دا نو دغه ول دلته راکلو نو دغه د غمبته ډیره تران کوی غمبته هیڅ نقصان نه ورسوي یو وخت د لته چاوری جوډول نو غمته پلار کراتل دی ولیا د مسلمانانو یو مزبي یو غمبته د یو تصوف یو پیريغه د نو لیازم نقصان نه ورسو بیا د اپشن بازار س پنجاپي نو د نور پښتان د بورسل د لته بدواګان کولیا د مشور چدا د غاښ ته در د پاره ډیر فائدہ ورسي څوک چې ماشوم بابا قبرستان ته ولا ماشوم بابا مزار ته ولاړ سي علت به دوا وکولې د غاښ درد لپاره ډیر زبردست علاج ول نو راشبول دواګان به جمراد جمعه په ورځ باندې به خلک بورټلو کشنان او ماشمان به ورټلو شجي ممکنه زخپل د خپل مور سر ورغلې ما مور دی الله پاک وو بخشي جنت فردوس کې دی الله پاک درجات او بلند کې د ټولو مسلمانانو سره نو زه د خپل مور سر تلم ما بیا په مالته دوا وکولې ډیر شو ګمبته دا ګور د تصویر خو د اشکار کوم وسخه نقصان رسو ولیدین ابس دالت وختو تیرې دل بیا دالت یو زمردبښین بازار غداغه د مالیغه چیزه پکوم مالکه وسې جمع ما د پلار په نامه د اجملک محمد دین مرحوم ترين په نامه دغه مالا د پخوا بابو مالا ورته ویل کېدلنه نو پخوا وارد نمبر 4 او وس وارد نمبر 25 دي هنو د دې ځګي یو بابو خلیل کوي دا غ ورور دی هغه داسې ملنګ طبیعت نه رای بډا سړی ولوداسې جوغ بتلی یو غټ لرګي بور سره او پر دا باندې میخونه ولونه بس دا ملنګ ګل اجي ګل ورته ویلې نه اجي ګل اجي ګل اجي ګل موږ به ما اجي ګل ورته ویلې زخبل د مزال چبورلم د بدالت یو د ماجت یو خشنی خودي به جوړ کړل ول اول تلمناست لزبم کلو ورلم یو چي بیرا کې ابي الوه په خل مستبيرا کلنې کښ چومره طلع راتلو دوری دوری نو no دا ډیرشه جګل بیا دالت د پښین بازار یو څخله ګلو د جګل سره پالتو مجلسونه کول تنګولې زما د مخ خبل د پښین بازار یو څز وانه چې د جګل سره جنگ وکي د دمنجاور سره د ماشوم باغه غته ډیر نقصان ور او زیخمیر کی نو بیا د پښین بازار خلک را ولاړسلو پهغه کې یو ډیپټی کمشنر سابق ډیپټی کمشنر دغه خل لمړان غدي افیس تایر کې دی پند سړی دی خره کټه برتونې دینه نو لاندې ابسدا دا را ولاړسود د دوه رولو پنځپریو کڅ بلاولور ابسدا اول یو دلته د اجګل مشرور بابو خلیل ټنت سرویس والا دی وسونو مر دی اجګل مر دی دی مر دینه نو دا را ولاړسو یو بیا د کل مडान غول نورک نورک کی ټرانسپورټر لو باغونم دلول رور پند سړی ولو د پټو پرسر تړې دی کندی شهره دی شیطانا نوغه کټه برتونې دین لندره زړیږي نه نو سوار کی ګور څه بلاده دی پند سړی دی نو نورک نورک کی نورک لالا ولکن لالا دینه پالاده ابس دا ولو یو څنور تاجران اور دا ګرځ سر جمع سلو اور اور ماشوم بابا چې کوم مزار د ګمبته دایې د دا لوړی خاص خه مات کیه واغه د ماشوم بابا چې کوم قبر دیکښنی دومغه قبر ولونه هغه په کلونګو او په شان باندې وشتي نقصان روراسو وینو الله دې تباو برباد کی چې د تصوف او اسلام ته دومغه نقصان روراسو ویني نو ما ویل زاده کوم ته دا وروشو مجبوبه په شین بازار کې ماشوم بابا اوس دا ګوره دا د دا... تذکرۃ الاولیاء بلوچستان دا د ډاکټر عبدالرحمن بروی او پروفیسور خدای دادگل دا ترجمه کړی دی دا ډیر مشهور کتاب دی نو تصویر غزاله دی بیا د د روم شوم او دلته بیا د د شکاره کمنه په دازاګی کې نو دا کتاب کې هم د دې ذکر شوی دی چې په صفه نمبر 281 کې ب د معصوم معصوم بابا فواله باندې د ګرد تفصيلات لیکل سوې دي نه زبیدل ته پر سکرین باندې د شکارام کوم نه لاندې کمنټ کې به متاسو وګوري نو دا د رقم نو سیال کا کاړي بولي ډاکټر انام لقوسره بولي تاسو نور غټو غټو لیکوالانو د معصوم بابا فواله باندې دا غته رونو لیکل دي پر سوشل میډیا او ما خپل ویډیو غانی پر جوړ کړي نو دا نقصان ورور وسوي ما شن بابا لکاء اسا لیسالات والسلام چ پکښنیوال خبرې کولې د هم دغه کرامات او چ پکښنیوال دغه کرامات چې یو ځګی به شخت دی به برته الله تعالی نه نو خلګ بیا د غاش ته درد پار لغورتلو دواغانې کولې د په دروازه باندې به میخونه ټکول نو د میخونه خپل اسما په یاد نا د دغه د پاره دښمنیو د دوستي د پاره دغه میخونه چې واغه کار کوي نه د خلکو اقیدې ولې نو اوس کښو کبدغه جلا خبره ده لیکن تصوف او باطنی علم خونو هر ځای کېستا په ټولو دنیا کېستا ترکی او غره ملالان او رومي چېشت جلال الدین رومی د خټول په دغه تصوف باندې کار کړی دین حضرت فرید الدین عطار داتا گنج بخش د رکم فرید بابا دا رقم حضرت شب مستپریز دا مطلب دا د تصوف یو ډیر غټ غټ سلسله دی نه منصور الله جو دانور پر دا باندې با په وخت وخت باندې خبره کوم لیکن حضرت معصوم بابا دا قبرستان دا ته چن نقصان ورسوي په دا باندې ما ډیر خوا بد کله بیازم ما ټي وي چینل واغه دا پښتونخوا ګورنمنٹ کې را بند کړي پر هغه باندې پغښ په ما ډیر دی غټ غټ خبري پروو کله ډیر مجلصونو پروو کوم خلګو بیا خوش کلم نوځمښته دغه چې انګريزان و دغه کبرستان ته نقصان نور ورسوي خودو نمبر دغه مسلمانانو چې دی غزان ته مسلمانان وای په ولصف کې ولاړي اغي نقصان ور ورسوي دا څنګ د افسوس خبره ده دا د کراماتو خله ګورتلو دواګانې کولې پتا باندې څکه دل صرف ته پرلارتلې وراتلې چې بای د امزکه به زکه قبضه کم دا خو سرکاري امزکه ده و یا رشد چې دا قبضه سي اغا الله پاک د د برکت چديدل ته دا اول الله پاک دا سیو معجزا کرامات بوله چې شکارایکل چاغمځکه باندې خلګو قبضه کوله تاجران او ترانسپورټرانو قبایلین ماگان او انتظامیه قبضه کوله الله پاک داسې موځه شکاراکه چې اله تا خلګو خپل مړی چدیغه شهيدل شروع کول او دا دا مشوره سول چې ماشوم بابا کبرستان سرور خان کاکو دغه گورنمنت خاصو کې د زکی بیا د پشند بازار د ایدریه د پاره کلمندان د ایدریه د پاره د تراټي د ایدریه د پاره چانو د ایدریه د پاره دغه مختص کل چې ووس خلک دل تاغه ووس ډک سول خو خلګو زلت دغه مړی پټې دنګ شروع کل شروع کل مشور سول بس معصوم بابا ایدرا معصوم بابا ایدرا ووس چې یو څوک مازی مړس په د ملایان صاحبانو طالبان چې دیغه په ماجتو کې لانو نکه و یو زوري لانو ووري بلنکای بلنکای زوی ذاتره وفات وکي نن ماشام پر دونه بجيبان دي د ماشوم بابا فائدره کې جنازه ده کارڅوګزان او رسی دونه بجيباني ماشوم بابا هېدريت دي ځان روه رسی رنتاي نوم مټاوی اغه ګسر دایدرېنم ماشوم بابا هېدرسولم نو خلګ ما شنبہ با مرتوای معصوم بابا مرتوای نه بابا مطلب یو کرامات والا معصوم خو معصوم دی چې دی معصوم دی معصوم دی کښنه دی ها خنی بچی دي لکن بابا په دیور ته ول کېږي چې بابا مژ واه خود کوایو چې هغه شخصیت توای چې هغه کرامات لري اوس هغه خنی کغه ټی کزواني هغه فرق نکې بس هغه هغه تمش بابا وای اسیم په کور کې ودا خنی انتم کله کله څوک بابا وای نه په ناز باندې نو دا ماشن بابا قبرستان کیدا یوکه مزار دی دا گنبد ته په خټو خړو خټو باندې جوړسوي د نن چې بیا او نن اوځي بیا داسې وکړي دونکو کبه د غوولو د مبارک او د خبر ولو خلک بد واغان اور تکولې ش شاوخه درختی ولې مجاور اج گل پر کشې نستی او غټه لکړه ور سره ول صوباړې سره د می خو ډکول مختلف رنگونه ول او رشکې پر تړلې ول نه او دا دغه یو کښنی باغ مولا ده انګوروغه انګورو باغ لوڅو نور درخته ولې او بره رواني ولې نه د کله مडान سو بره رواني وي نو دا ګټ تبا دي تباہ او برباد كله ته ته صفایده درور رسیدل صفایده درور رسیدل چ شکرونه دی وک د خدای مخلوق دی وروره ک په مسجد کې دعا کوي ک په مزار کې دعا کوي ک په خانګه کې دعا کوي د خدای سره یو رابطه ده نه د خدای سره یو رابطه جوړیږي ته وس غراب ته ور ماته په یو صورت نه یو صورت نو دا لار ته ته چا در شولید نفس تر شولید شیطان در سره در سره ولید لار ده شولید سراط مستقيم دا نه دی سراط مستقيم دا دی چې روحانی علم به هم تمنه صرف شریعت نه چې بایزه شریعت دا غدا غو کم دی بای اخلاص کنو روحانيت نه وولو باطن علم نه وولو نوتا اسلام خو بیا faidemand na de نو, نو په اسلام کې طریقت او شريعت دواړه لازم ملزم دي دنن دنن ځان بدل ک دنیا بدله غيور پریش ده یوهره ځان بدل ک دنن روحانيت زړه دماغ سوچ فکر دغه بدل ک سوچ غور او فکر وک دغه تصوف دي چې پاکیزګي روح ها رو تازه رو خوراک ورک صرف شریعت نه د شریعت خپابند موږ یو چی یو اخو به خام خاکو لیکن دا خسره به تې اخلاص ا نیت دا بهم سمایه په شیدم سره اوس ګره په قران شریف کې سورای واقع چدي وسابقون السابقون چې سب الله پاک وای سبکا تیوري چا چی سبکا تیوري اغه خلک کامیاب دي اغه او په جنت کې او په باغو کې به ګرځي نو دا خلګو سب کو سب کته مشخه وړي دي په دا باندې باید, باید چې مش ویاړو کو او په دا غلار باندې مش روانو سوچز مش پشتانه صوفیه زم کی ډیر غټ تا کت دي د روم او د ترکیو درغارځاږي چې کم د بغداد صوفیه زم دي هرځاګي حضرت جنید بغدادي حضرت غوث العظم ها عبد القادر جیلانی ها جنید بغدادی دا اغا صوفی اعظم لاره د چراروان دي سرور دریا د قادریه د چشتيه د دا،, دا یو سلسله روان دي خانگاوی روان دي د دې څه تڅنګ انکار کولای سي د خو اسلام کې د دین گنجائش نشته چې ته دي د شریعت پابندي کوي او د روحانيت پابندي نه کوي استانیه تخراپی بظایر د تکشتو پورته کیږي لمنسکې لیکنه تد ریاکارې دي نو دا تصوف مشترکاره کی راځد کی صوفیه زمه راشکاره کی نو پردا باندې بنورم با مجلسونو کو که خدای کول د ازماده سوفیزم ویډیو سیریز دی د تاسو وګورئ نن زپه ماشم بابا قبرستان باندې او د ماشم بابا پرمزار باندې غایدلمه چې اغه په پښین کې دلته یو ښنی معجزاتی تور پیدا سوې دي او د خپل جسو خلګو راخص دي پایدرا پا کې پټ سوې دي دې برتاله ته موجود وبیا کومبه ته پر جوړس خلق مزاله پراتلو انګريزانو د دې احترام کوي لکه په کاپيران د دې ته احترام کوي د دې ګمبته چې د مسلمانانو خپل مزبي مزارات او د دې یو علامت لحاظه د تو نقصان مور رسو او زمشغه وګوره ځانته مسلمانان وای او ګمبته ته نقصان ورسې ګوره په پنځپریاندی برېلوياندی ګوره څبلایوي دی وای بیان دی ک کپټاناندی ک پرويزیاندی ک څبلادی ک یا کولر دی کومفادیان دی که شیطانان دی که ایبلسی قوتو ولادي هر څوک چې دی الله پاک دی تباو बर्बाद کی دی هدایت ورته وی کی یا د پمژ وو ویني مش چې مشد حار وو وینو چې څنګه از مشد تصوف او مرکزو ته نقصان او رضوي خدای دی پمژ وو ویني او دا قوت دی توشکاره کې مشخ روحاني قوت منور او الله پاک سره الله پاک چې هر چا ته غواړي هغه ته د قوت ورکولې شي نو ان شاء الله دوستانو سبا وبیا تاسو په چوپړ کې ازریجو د زماده دا صوفیزم په ول نور ویډیو غانیم وګورئ یوټیوب سره چینل سره سبسکرایب کړئ او دا غانټی بٹن دباو چې هر ما شوم ز ویډیو کوم .com او دا واره در تاسو ور ورسیږي او په واتس اپ گروپو کې شیرم کړئ او کمنټ پر ور کړئ تاسو په علاقې کې کم کم غټ غټ مزارات یا گنبد دي او, دي أو صوفيزم پیران دي دغه نومانه ولکي ما ترکه اجازه د الله پامان اسلامي انقلاب زنده‌باد